پر پاکستاني ځواکونو د ټي ټي پي هلاکونکي برید پاکستان د افغان مهاجرینو ازار ووهه. جزئیات همدلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. وسلوالو 4 پاکستاني پوځیان وژلي. په شمال او سویلي وزیرستان کې له وسلوالو سره په نښته کې 4 پاکستاني پوځیان وژل شوي دي. پاکستاني رسنیو راپور ورکړی چې دا پیښه تېره ورځ پنجشیر د شمالي وزیرستان په ګړیوم سیمه کې رامنځته شوې ده. راپور زیاتوي چې یوه ډله وسلوال هلته د پوځیانو پر یوې پوستې برید کړی چې په رامنځته شوې نښته کې د پوځیان او 6 وسلوال وژل شوي دي. د پاکستاني پوځ هم خپل لور ته اوښتي تلفات منلي دي. د پاکستاني پوځ ویلي چې په وژل شوو وسلوالو کسانو کې یو مهم قمندان هم وژل شوی. بلخوا ځایي رسنیو ویلي چې په سویلي وزیرستان کې هم د یوې نښتې پر مهال یو پاکستاني پوځي وژل شوی دی. د یادو بریدونو مسؤلیت تحریک طالبان پاکستان منلی او د 10 پوځیانو د وژلو ادعا یې کړې ده. یاد دې وي چې تر دې وړاندې ټي ټي پي پاکستاني حکومت ته ګواښ کړی و چې که چیرې د افغان کډوالو پر ضد خپله پریکړه بیرته وانخلي نو د دوی د سخت بریدونو سره به مخ شي. بلخوا طالبانو پاکستان ته ویلي پر خپلې پریکړې بیا غور وکړي. د ریاست الوزرا ادارې مرستیال عبدالسلام حنفي افغانستان کې د پاکستان له سفیر عبدالرحمن نظاماني سره په لیدنه کې د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو پر پیاوړتیا او په پاکستان کې د افغان کډوالو د وروستي وضعیت په تړاو خبرې اترې کړې دي. د ارګ څخه په خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې ښاغلي حنفي په دې لیدنه کې د پاکستان څخه غوښتي ترڅو د افغان کډوالو د ایستلو په اړه پر خپله پریکړه یو ځل بیا فکر وکړي. که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.